السلام علیکم دا وخت په مردان کې د اریګیشن یا د ابو پاشه یا د وبخور چې کوم اداره ده نو هغه په دفتر کې ولاړم او مخامخ تاسو یو گاډی وینې یو مشين وینې یو مشینډری وینې نیاز هم په دې دفتر کې کار کوي دا وخت را سره نیاز ولاړ دی هغه نه تاسو نه کوچ دا څه شی ولاړ دی نیاز السلام علیکم دا څه ولاړ دی نیاز دا څه شته دا خو د 1800 کې باندې د نیرونو صفائی کې وځه ها اتلسو پیڑے کی اتلسو کیا ہاں لا کم ٹائم کے سی انگریزاں ہاں ہاں اگر ٹائم کی وردی صفائی کی دے نہرو ہاں پدی مان دے پدی پدی مشین مان دے اور دی سٹارٹنگ بدل سی ہو یو تمان چا کون تک بابا ہاں اگے مانے بدل دے سٹارٹنگ کی دو ہاں صحیح دا دی دا مخامخ دا کسے کم نہیں دا تس دا بلیڈ سی دا موینگ گئی ور بشی دا بو گور تس دیکھو تس دا بلیڈ یاد ہے نیاس ہاں ہاں حرکت کی مطلب یو خوال خوازی او دا چی کم دی دا لکر دا غون تا کی دا دا دی دا پایا خونیس تا خود دا سی یو پتا غون تا کی دا لکر ٹینک تا چی سنگا لگی ٹینک سی کنگا لگی دا پا آر سا مانده ورک دا کنا او دی مانده شی سون دا نیر دا سفایی دی دا گری دا با آغا وقت کی پتا دا سو کی پا دی مانده کی دا با تا لسما پیڑا کی پا دی بانده تا سو آئی چی نیرون سفایی کی دا اس سے استعمالی گی نیاز نیرون صفائی دا پارا غټ غټ شاول دی دغه دی ها باغی مان دی کی دا صحیح صحیح مو سر خپل ډپارټمنټ کې دی دغه دی بلدارانی ها ها اکثر چې دا زړه شي زونی نو خپل خرص کی دا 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 چا محفوظ ساتل دا زمون دلته نور ما غدي مو سر ولار دی ها ها ای ګرول دی دی بلا نور گاډی دی ها دا زمون یو مکینیکل سپیډ دی راوي سره یې ګنو د نیرونو صفائی په دې باندې کې نو دا هغه مشینډری دا قدمونو لیدونکو اوریدونکو چې په کال په 13مه پیړۍ کې بعد انګریزانو په وخت کې کله چې دلته انګریزان موجود وو نو هغه وی په دې مشین ډېر کم مشینانو باندې د نیرونو صفائی کوله او دې نوم هم دی فلاور مارک وی فی وی اف او بخه برټش ډیزل نو دا تاسو قتل او دغه نیاز خان مننه کوم چې د دې ځای دایره ته خو له د مشینډری ته خو له ډیر مننه کوم نیاز تاسو ډیر مننه